من تشبه بقوم فهو منهم، او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. عزیزانو، یو سوال دی چې نن یکم جنوري 2021 دی او خلکو لګیا دی یو او بل ته د نوي کال مبارک باد ورکوي. ایا دا شرعن شتا کنا؟ نو یاد وساته اول خدا زبون والکال نه ده، مونږ تاسو خپل کال هغه هیر کړی دی. مونږ تاسو کال هغه هجری دی، یعنی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکی مکرمے نہ مدینے منورے تک ہجرت کرے ہو، اگ وق نظم کال شروع کی گی. دا خدا عیسائیانو وال ایجاد شدہ کال لے، اگر کس پوگمے او المرد دا اللہ تعالی جل جلال امن والو دی. قرآن نا او حدیث نا هم دا معلومے گی چې سور لس میاشتے دا اسلامی میاشتے دی، او دا اللہ تعالی جل جلال امن والو ابتدانا پا محرم نرواخلا ذوالحجہ پورے دا سور لس میاشتے پیدا کرے دی. بہرحال مونگ یو تر بلا مبارک باد آمو کالو باندے دا اسلامی کال باندے ورکول نشتا، بیا د عیسایانو په کال باندې مبارکباد ورکول چرته څه حیثیت لري؟ بعضی کسانو خو ډیر لوی سختی کړی ده چې دا د عیسایانو چونکې کال دی، نو کچا تشبیه ور کچا مبارکباد ورکو نو دی به عیسایانو په صف کې ودرېږي. خو بعضی علما کرام لیکي چې نه، دا چونکې د دوی دوی دا دین حصہ نہ دا، دوی خپل دین حصہ نہ بولی، دے پا بنا بانے کچا تاسو تا مبارک باد را اولے گلو نو تو ابتدا مکوا جواباً ورطویلے شے، او اگوی تا بل انداز کی ہوا یا اللہ تبارک و تعالی دے دا راتل کا اکال ستاسو تا دا نیکیو کولو توفیق در کیا او دا غمونو نمو اللہ وساتا، دا سے انداز کی دعا ورتا ہوگا. ہاں یاد ہو سکے 25 دسمبر کے کرسمس ڈے چی دوئی وی دا مبارک باد گناہ خدا خوزن کسان مختب سے تلی دی اور دیر روی سخت الفاظ اور پاری استعمال کری دی دے پا بینا باندے دا 25 ڈے کرسمس ڈے دے کے ہو مبارک باد نشے وار کول ہے او پا دے کال کے ابتدا نشے کولے ہوکا چادر تا ہوکلو نو بیا اگے پا بدل کے تو عام دعا ہورتا ہوکا زما ازانو دا کال چی کم تیر شو دا مونگ تاسو دا پارا دا دا خوشحالی باعث رہ سکو یو کال میں بل تیر شو بھئی یو یو سیکنڈ دستا کمی گی پورا کال لے کم شو ننزان محاسبہ ہوکا دے کال کے دے سے گٹلی دی سے دے رہے بلی دی آخرت دا پار دے سے تیار کری دی کہ آخرت کے دے زن تا اور جوڑ کرے رہے. عزیزانو مونگتا محاسبے کا والپا کار دی مبارک بادا خوش آلے گئے دے دی اچھا تا والپا کار پر ان میں یو پوست کا تلو تقریباً 478 علماء لوئے لوئے علماء پا دے کال کے مونگنا دنیا نہ لارن لوئے لو محدثان مفسران مصنفان دنیا نا لارل 372 تقریباً داد پاکو ہن کت دی او بقایا 100 اہل عربو کی دی
دې ما اذن داسې غمونه نو مودي الله تبارک وتعالى اوساتل کړی چې موږ نه دوبره لوی لو علما لوی لو دینداری لوی لو متقین را نزی او د ازمکه خالقی کې دې پاکانو نه الله تبارک وتعالى نو موږ تاسو ته نیک اعمال او توفیق نصیب فرمای او الله تبارک وتعالى موږ او تاسو کې دې علم او دین جذبه پیدا او فرمای واخر دعوانا الحمدلله.